معذرت غواړم او وسلام ډېره شکریه ادا کوم دا په ما باندې تاسو هغه احسان وکړو چې د ما سره د هغې الفاظ نشته چې زه په کومو الفاظو تاسو شکریه ادا کړم چې په دا شپه کې د ما لپاره تاسو دلته کېناستو الله د تاسو خوشحاله باد او قدرمن ساتي ملګرو زما نه مخکې مقررینو خبرې وکړلې د مونږ تعلق د پیپلز پارټي سره دی مونږ چې دلته راغلي یو مونږ د پیپلز پارټي سره تعلق لرو د کومې پیپلز پارټي سره د هغې پیپلز پارټي سره چې څوک په جدوجهد باندې یقین لري چې څوک د خدمت باندې یقین لري چې د چا خدمت چې د چا سیاست چې د چا اقتدار دا صرف او صرف د عوامو لپاره دی د مظلومو او د محرومو طبقو لپاره دی په دغه ملک کې خو نورې ډېرې پارټي شته څوک د مذهب په نامه باندې سیاست کوي څوک د قومیت په نامه باندې سیاست کوي مونږ چې سیاست کوو مونږ د عوامو په خدمت باندې سیاست کوو مونږ د عوامو په خدمت باندې یقین لرو مونږ یو سوچ لرو یو فکر لرو یو نظریه لرو مونږ د هغې نظریې لاندې سیاست کوو تاسو لا به پته وي چې نن د الیکشن دور دی په دغه ملک کې خصوصا زه به د خپلې حلقې خبره وکړم په دغه کې مختلف امیدواران شته دی زه به د دغه نه مخکې لږ د پیپلز پارټي په پس منظر باندې خبره وکړم د پیپلز پارټي بنیاد چې کله په دغه ملک کې ایښودی کېدو نو بټو صاحب او د هغه ملګرو هغه په دغه نیت باندې ایښی و چې په هر ټیم کې په دغه ملک کې تیارې وي په دغه ملک کې سیاست چې دی دا د غریب سړي د واس کار نه و په سیاست باندې یو څو خاندانونو یو څو سرمایهدارو قبضه کړې وه بټو صاحب راووتلو و هغه د قام نه یو نوی سمت ورکړو او د ډرینونو د سیاست خاتمه یې وکړله په سیاست یې محلونو نه راوښتلو او محلو کلي کوڅو یې راورسولو نن الحمدلله موږ په دا باندې فخر کوو چې همدغه نتیجه په وجه باندې د پیپلز پارټي سیاست چې دی هغه د خیبر ایجنسۍ غرونو لا هم را رسېدلی دی دا زموږ لپاره د فخر او د خوشحالۍ خبره ده وخت د ملګرو نارې کې غږ وکړلو چې زنده یې بټو د بټو مخالفین چې وي هغه همیشه ضایعي هغو ته تنقید کوي بل څه خو مصرفي نه چې تاسو څرنګه یې چې یو مړی دی او هغه لا تاسو یې چې زنده یې نو هغه موږ ورته وایو چې ټیک ده دا درسره منو چې په جسماني طور باندې خو به هغه مړ وي په جسماني طور باندې هغه شهید دی د قرآن همدا فیصله ده چې شهید نه ته مړ مه یایه هغه ژوندی دی موږ په اسلامي نظریه باندې ورغلو چې هغه ژوندی دی او بل طرف نه چې د هغه کومه نظریه ده نن هم د خیبر ایجنسۍ د پاکستان په ګوټ ګوټ کې د بټو نامه یادېږي نو د ضیاءالحق کله پړ شوی دی او بټو کله شهید شوی دی ضیاءالحق نن څوک نامه نه اخلي او د بټو صاحب چې دی په ګوټ ګوټ کې ستاینې کېږي د هغه د خدماتو اعتراف کېږي پیپلز پارټي هغه پارټي ده چې کله په 71 کې دا ملک بې ټوټې شو د دغه ملک هره اداره مفلوجه شوه دا قوم چې دی دا ادارې چې دي دا په یو شکل خور دا قوم کې بدلې شوې وې خو بټو صاحب په هغه ټیم کې د قوم نه یو نوی جذبه ویل کړه یو نوی ژوند یې ویل کړو یو نوی سمت یې ویل کړلو والحمدلله د هغه سمت باندې د تګ نه پس نن قوم ده د پاکستان نه د دنیا په قومونو کې یو عزتداره قوم په سطح باندې کتلی کېږي دا هم د بټو صاحب کارنامې دي بېشکه چې هغه د حالاتو کمپرومایز ونه کړلو هغه د ډکټیټر د جرنیلانو خبرې ونه منلې هغه راویچت شولو او هغه د دغو جرنیلانو په سترګو کې سترګې ونیولې او ورته ویې ویل چې زه د تا غوندې ډکټیټر نه معافي څنګه وغواړم د ما تعلق د عوامو سره دی زه د تا له لاسه شهادت غواړم زه د تا له لاسه قتلېدل ماله قبول دي خو ماله دا نه وي قبول چې زه په عوامو کې مړ شم او عوام صاحب په ما باندې تنالت کوي تاسو وکتل چې داسې سرمایهدار هم وو چې کله یې وو یو فوجي یو لګښت ورکړله نو په یو لګښت باندې هغه جزې له رسېږي ځکه رسېږي چې هغه سرمایهدار وو هغه تعلق د عوامو سره نه وو د بټو صاحب تعلق چې وو هغه د عوامو سره وو هغه شهادت قبلولو او په دغه باندې کمپرومایز نه کولو د وخت کمی دی د N43 د الیکشن په حوالې سره به راشم په دغه حلقه کې مختلف امیدواران دي یو د پیک چې دی 10 کاله یې مینې پاتې شوی دی محترم پیر صاحب دی بل چې دی 15 کاله یې مینې پاتې شوی دی د هغه مرید صاحب دی د هغو خدمت چې
چې دوی چې مونږ خدمت کړي دي هغه خدمت ولې په نظر نه راځي څنګه ملګرو خبره وکړه نن که مونږ ګورو زنانه ماشومان د لرې لرې را په سارو باندې اوبه راوړي نن که مونږ ګورو بجلي نشته دی نن که مونږ ګورو سړک نشته دی نن که مونږ ګورو سکولونه نشته دی په سکولونو کې استادان نشته او د اسپتال حالت خاص تاسو له ټولو نه ښه معلوم دی دغو سرمایهدارو دا کوشش هم کړی و چې د اسپتال یې خرڅولو د لږ ډېر زما وده تا پکې چې د تبې و ټوخي علاج کېدلو د دغه نه هم زه ورته محرومه کولو ځکه چې دو کوم پروګرام جوړ کړی و دا به یو سرمایهدار اخیستلی و هغه پرچه چې نن یې ما ته په 10 روپۍ اخلو هغه به په 200 روپۍ اخیستلی او بیا یې هغه چې کوم علاج یې کېدلو نو هغه به په پیسو باندې کولی نو چې با پیسې لګولی مزدورونه فیس ورکولی نو زه بیا قرآن والی وم چې ما دلته علاج کولو بیا به ډبګاري ګارډن او ناترس ته تللی خو د مونږ تعلق سره غریب یې تقسیم کړی مونږ چېرته یې تکلی شو دا خو د ریاست ذمهواري ده دا خو د ریاست ذمهواري ده چې اب ما له صحت لپاره اسپتال نه کوي زما بچي له د تعلیم لپاره سکولونه کوي دا خو څه په مونږ باندې د ګورنمنټ احسان نه دی دا خو یو فرض دی او بله ورځ یوه بله ډرامه په الیکشن کې وشوه دلته د زرونو په تعداد کې د لیشمینیا مریضان دي چې هغه میاسي د وجې نه ادانه جوړه شوي مونږ د دغه ځای نه سرمایهدار سینیټر صاحب راغلی و اعلان یې وکړو چې زه به دغه اسپتال دپاره د لیشمینیا یو مشین ورکوم هغه ایم ای صاحب بله رزندیله کوله چې روزانه خلک راخلاص وي چې هغه مشین چېرته دی مقصد مې د خبرې دا دی چې د دغو صرف دعوې دي د دغو هېڅ قسم د عوامو سره رابطې نشته د دو سوچ دا دی چې ګنې د خلک مونږ په پیسو اخلو ټیک دا په پیسو به اخیستې وي اخلي به خو هغه به څوک وي د پیپلز پارټي ورکر قیمت دی نشي لګولی د پیپلز پارټي ورکر قوم قیمت دی نشي لګولی ځکه چې فاتح رحمان چې کوم زموږ سره دی هغه د ده ښه سړی و په تېر الیکشن کې ډېرې منډې یې سره وهلې وې ډېره قرباني یې سره کړې وه خو چې کله هغه دا وکتل چې دا د عوامو سره مخلص نه دی نو هغه راوفا شو او پیپلز پارټي له یې لاس ویې کړلو او تر ننه پورې انتهایي کوششونه یې پرې وکړو خو انشاءالله تعالی هغه دومره کمزوري ایمان والا نه دی چې دی په دا سرمایه باندې هغه واخلي د هغې نه علاوه حاج محمد چې دی په پیروخیلو کې د ده خاص کس و هغه د مونږ سره شمولیت کړی و نو په ټرانسفارمر کې یو 50,000 روپۍ ورکړې وې دا زه تاسو نه د دغو هغه کارنامې در په ګوته کوم چې دوی وایي چې مونږ ښه دغه شانته کار کړی نو چې کله هغه مونږ سره شمولیت کوي ورته وایي چې دا ټرانسفارمر راکوز کړه په دا کې ما پیسې لګولې څومره د شرم او د افسوس خبره چې دا په دا باندې راکوي بله خبره ده چې په تېر 15 کاله کې په هره میاشت کې 1,20,00,000 روپۍ ایم این اے او سینیټر اخیستي د پولټیکلۍ نه 80 لاک ایم این اے له تللې 40 لاک سینیټر له تللې او د څه لپاره دا د مریض او د سټوډنټ فنډ و تاسو ما نه وایو کومو مریضانو له دو په میاشت کې چېرته یو 100,000 روپۍ ورکړي دي کومو سټوډنټانو له چېرته دو په میاشت کې یو 10,000 روپۍ ورکړي دي د ما په خیال چې ټول به ثابت نه کړي هرکه ورکړي وي کېدای شي چېرته خپلو خاص کسانو له یې ورکړي وي خو غریب سړي له او عام خلکو له یې نه یې ورکړي بل زموږ پیر صاحب و چې هغه کله په پارلیمنټ کې و نو ډېره افسوس خبره ده چې هغه به همیشه په سټیج باندې په میلادونو کې دا چغې والې چې هم رسول الله صلی الله علیه وسلم کا پیغام گھر گھر کو پہنچائیں ډېره افسوس خبره چې کله یې اقتدار مزه ولیدله د اسلام آباد رنګینې ولدلې نن یې هغه محمد صلی الله علیه وسلم پیغام پرېښی او یې چې عمران خان کا پیغام گھر گھر پہنچائیں څومره د افسوس خبره ده چې د اقتدار دپاره ته هغه خپل زوړ منشور پرېږدې هغه نظریه پرېږدې چې د کومې لپاره مونږ ټول عمر د دغو خلکو موریدي کړې ده مونږ ټول عمر دغو خلکو له هر څه ور کړي وو خو چونکې دا عوامو سره مخلص نه دي د دو مقصد صرف او صرف دا دی چې مونږ اقتدار واخلو اقتدار له ورسېږو
تاسو به کتلې وي چې کله د په اسلام آباد کې وو د ده سره ملاقات کول ډېر سخت و. غریب سړی اسلام آباد له تګ سوچ هم نشي کولی. چا به ډېر په مشکله 7,000 روپۍ خرچه وکړه او چې اسلام آباد ته به لاړلو نو ډېره د افسوس خبره ده چې بیا به هلته د پیر صاحب سره د هغه ملاقات نه کېدلو. نن نو په کومو سترګو باندې راځي چې د خلکو نه وډ غواړي، په کومو سترګو باندې راځي چې نن د دغو خلکو د اوبو مسالې نشته دی، چې نن د دغو خلکو د صحت مسالې نشته دی. او بیا بله خبره خو ده چې که نن مونږ ګورو په ډټسنو کې نو لارې و بارې د شنې ټینکې هم روانې وي، واسې ایکا دوکا ټرانسفارمر یې وینو. آیا دا دغو ټینکو یا د دغو ټرانسفارمرو ضرورت په د یوه میاشت کې پېښ شولو؟ دا تېر 15 کاله د دغو ضرورت نه و، د تېر 15 کاله ویلې دا نه میلاوېدو. دا مونږ تاسو دغې له خبروو چې ګوره خبر شو دا کوم تانګوان چې لګېدلي دي، دا کومې ورځې چې نن تاسو وینو، دا کوم پروګرامونه چې تاسو وینو، ګوره دا صرف د 25 تاریخ تېری دی. د 26 تاریخ نه به بیا نه د تانګوان وي او نه به دا دیګونه وي، او دا به ځکه نه وي چې دا د دو مخصوص مقاصدو لپاره وي. په دا کې یو بل سرمایهدار هم راغلی دی چې هغه د شاه جبل بیټین دی، چې هغه د شرمت په شکل کې دی، هغه هم په دا نقشه قدم باندې روان دی. د هغه سوچ هم همدغه دی چې زه د پیسه ولګوم او زه د پارلیمنټ ته لاړ شم. خو انشاءالله دا زموږ وعده ده چې تر کومه پېرې د پیپلز پارټۍ کارکنان وي، انشاءالله د دغو خلکو د مکرو چهرې چې دي دا به مونږ دغو خلکو لا په ګوته کوو او دا باندې مونږ فخر کوو چې د مونږ د مال ګډ جدوجهد په نتیجه کې چې مونږ د خپل وس مطابق کوم جدوجهد کړی دی. نن په ملاګورو کې د دغه پیر صاحب او د دغه مرید صاحب په خلاف د مرد آباد نارو سره استقبال کېږي او د هغه ځای واپس کوي. دا ځکه چې هغه خلک په دې اگر خبر شول چې تاسو خو د مونږ سره صرف د همدردۍ د الیکشن په وخت کې دي، د پاس د الیکشن نه د تاسو همدردۍ د مونږ سره نشته. لہذا زه د تاسو ټولو نه دا یو اپیل کوم چې 25 تاریخ را روان دی، اوس هم د مونږ د تاسو سره د سوچ موقع شته. مونږ دا نه وایو چې تاسو لازمي مونږ نه ووټ راکړو، خو دا لازمي وایو چې تاسو له پکار دي، هر سړي له پکار دي چې دا 2 ورځې دی د خپل ضمیر فیصله وکړي او دی په سوچ وکړي چې کوم کینډیډیټ ولاړ دي د هغو د ماضي مو ګوري، د هغو د حال مو ګوري چې په ماضي کې دوی د تاسو سره څومره مخلص وو، په موجوده وخت کې دوی تاسو سره څومره مخلص دي. که کله د تاسو ضمیر مطابق فیصله وکړله نو انشاءالله فیصله به غلطه نه وي. مونږ به د هغې د عوامو د هرې فیصلې همیشه دپاره تایید کړی دی، همیشه دپاره به تایید کوو. د پیپلز پارټۍ کارنامې ما درته وښودې چې زه به د خپلې حلقې خبره کوم، که د لنډي کوتل ډګري کالج دی، که د پیجلې ګریډ دی، که د لنډي کوتل هیډکواټر اسپتال دی، او که دلته کوم زاړه د اوبو سکیمونه دي، دا د دغو مشرانو نه ښه پته بل چا له نشته. دا د بوټو صاحب او د پیپلز پارټۍ کارنامې دي، دا یې هو کړي دي او مونږ دا سره وعده کوو چې که مونږ دلته ګټونکه وایو انشاءالله چې په مرکز کې د پیپلز پارټۍ حکومت راشي، دا سره مونږ وعده ده چې د بوټو صاحب هغه نیمګړی پروګرام چې د شلمان واټر سپلای په نامه باندې یادېږي، انشاءالله هغه مونږ لازمي کوو او د دغه ایجنسۍ د دغه تحصیل د اوبو مسله به همیشه دپاره حل کوو انشاءالله تعالی. خو زمونږ د تاسو نه دا یو اپیل دی چې په 25 تاریخ تاسو کله پولینګ نه ځو نو تاسو دا ووټ چې دی دا یو کاغذ مه ګڼو. په دغه کاغذ کې ډېر غټ طاقت دی، د دغه کاغذ یو ځان نه اهمیت دی، خو که مونږ به تاسو د دغه طاقت و اهمیت نه خبر شو. ګوره په دا پارچه کې دا صرف یوه پارچه نه ده، په دا کې د تا د بچي مستقبل دی، د تا د علاقې مستقبل دی، د تا د بچي د ځوانانو صحت دی پکې، تعلیم دی پکې، د تا د ځوانانو روزګار دی پکې. مهرباني وکړو چې په دا ورځ باندې تاسو یوه ښه فیصله وکړو. دا د ظاهري چمک دمک نه ما متاثره کېږو، بل په تېر حکومت کې یو پروګرام چلېدلی و د بېنظیر انکم سپورټ په شکل کې
یقینا چې د بېنظیر انکا سپورټ هغه پروګرام دی چې علني ادارې سره دا تسلیموي چې د دغه پروګرام په وجه په پاکستان کې په غربت کې د 10 نه 12% پورې کمای راغلی موږ دا تسلیموو چې په هغه پروګرام کې په زرونو داسې خلک دي چې هغه حقدار دي هغو ته پاتې دي دا سره موږ وعده چې دا الیکشن تېر شي الیکشن نه فوراً بعد انشاءالله یوه نوې سروې به کېږي موږ د تاسو نه دا اپیل دی چې دا موږ د تاسو اجتماعي ذمهواري ده چې کله دا نوې سروې کېږي مهرباني وکړو چې کوم حقدار خلک دي چې موږ هغو له هغه د سروې ټیمونه ورسوو د موږ ورکران به وسراوي د سروې وانه سره خو د تاسو نه هم دا اپیل دی چې د خپلې علاقې کې هر سړی حقدار خلک ویني پېژني تاسو نه پکار دي چې کم از کم په دا سروې کې چې کوم حقدار خلک دي چې دا د موږ نه پاتې نه شي ځکه چې دا سروې بار بار نه کېږي انشاءالله تعالی د پیپلز پارټۍ په منشور کې یو نوي کارت اجرا کېږي چې هغه د راشن کارت وي هغه به په هره میاشت کې د راشن په مات کې غریبو خاندانونو نه راشن ورته رقم میلاویږي نو پیپلز پارټۍ دا مقصد دا دی چې هغه کوم منشور دی چې روټي کپړه او مکان چې هغه غواړي دا چې موږ په هغه منشور باندې عمل درآمد وکړو بېشکه چې 50 کاله په دغه منشور باندې په عمل درآمد کې ورته بې حسابه رکاوټونه جوړ کړی شوي دي خو الحمدلله پیپلز پارټۍ د کارکونانو شهادتونه یې ورکړي د لیډرشپ شهادتونه یې ورکړي خو د عوامو په حقوقو یې کمپرومایز نه دی کړی نو موږ ته سره دا وعده ده چې که موږ الیکشن ګټو که بیاوو انشاءالله تعالی موږ د هغو خلکو غوندې نه یو چې صرف د الیکشن پورې د هغو سیاست او د هغو خدمت محدود وي موږ که ګټو که بیاوو د تاسو د مسایلو حل کولو لپاره که د تورخم مسله وي که د بارډر مسله وي هغه که د اډې مسله وي که هره مسله وي انشاءالله پیپلز پارټۍ او د پیپلز پارټۍ ورکران به همیشه د تاسو سره څنګ په څنګ وي خو د یوې قربانۍ نه دلته نه موږ زه په اخر کې یو ځلې بیا د کلي د ټولو مشرانو او د کشرانو ډېر مشکور یم چې په د هغه موقع باندې موږ له موقع راکړه الله د تاسو ټول خوشحاله باد او قدرمن ساتي ډېره مننه ډېره مهرباني